احساس پر پروګرام ولا تلګ مينت زاريده او درغواز فتا کومه چې زما غوټیک شستا سو خبره صحیح ده چې زما خون بار تلو خو لیکن خو په پردو قرض باندې تلو او قرض چې واپس درې میاشتې تیرې کړې واپس راغو نو دا هغه د کوازی نه را پریوتې د هغې په وجه باندې هغه دلته هم کار کسب لکه نشي کولی او پاسپورټ هر سیما سره دي سړی هم دلته دی نو زما تاسو ته دا درخواست دی چې دغه کې پروګرام کې دې ما شامله کړی شي ځکه چې زه ډېرې غریبي کورنۍ نه مې تعلق دی زوی د رمضان میاشت ته او زه زیب سټارټ پلس والا ته دا مینت کوم چې ما سره دې هیلپ وکړی شي او که دای ټیچرانې دي فیمیل چې څه دي ما سره امداد وکړي دی به زه ټول عمر لا ډېره زیاته احسان مند یم او ډېره د مجبورۍ خبرې چې انسان یو میډیا ته بار ځي او خپل د کور پړده ورکوي زه معذوره یم په خپه باندې بس دام زما تاسو ته مینت ته زاري ده چې زما د بچو هم زندگی بدله شي دیم تعلیم وکړي او بس امداد در نه غواړو دغه زما بیماری دی زوی مې بیمار دی مونږ هیڅ قسم لا هیلپ مونږ ته نه کیږي او هیڅ قسم لا ډېره زیاته غریبي هم ده مطلب هیڅ د کور ذریعې ته هغه راتللي هغه هم نشته دی بس د الله په قدرت ته ناست یو په درې زره باندې زه ټویشن کوم او زه پې کور چلو وعلیکم زما احساس پروګرام ولا ته لږ مینت زاري ده او درغواست فتا کومه چې زما غوټیک شو ستاسو خبره صحیح ده چې زما خاون بار تلو خو لیکن خو په پردو قرض باندې تلو او په قرض چې واپس درې میاشتې تیرې کړې واپس راغو نو دا هغه د کوازی نه را پریوتې د هغې په وجه باندې هغه دلته هم کار کسب لکه نشي کولی او پاسپورټ هر سیما سره دي سړی هم دلته دی نو زما تاسو ته دا درخواست دی چې دغه کې پروګرام کې دې ما شامله کړی شي ځکه چې زه ډېرې غریبي کورنۍ نه مې تعلق دی زوی د رمضان میاشت ته او زه زیب سټارټ پلس والا ته دا مینت کوم چې ما سره دې هیلپ وکړی شي او که دای ټیچرانې دي فیمیل چې څه دي ما سره امداد وکړي دی به زه ټول عمر لا ډېره زیاته احسان مند یم او ډېره د مجبورۍ خبرې چې انسان یو میډیا ته بار ځي او خپل د کور پړده ورکوي زه معذوره یم په خپه باندې بس دام زما تاسو ته مینت ته زاري ده چې زما د بچو هم زندگی بدله شي دیم تعلیم وکړي او بس امداد در نه غواړو دغه زما بیماری دی زوی مې بیمار دی مونږ هیڅ قسم لا هیلپ مونږ ته نه کیږي او هیڅ قسم لا ډېره زیاته غریبي هم ده مطلب هیڅ د کور ذریعې ته هغه راتللي هغه هم نشته دی بس د الله په قدرت ته ناست یو په درې زره باندې زه ټویشن کوم او زه پې کور چلو تم کړي دي زویا الله دې سبب وکم ورې جی تاسو د دې مورکۍ خبرې واورې دی زه سیما فاونډیشن هغوی ته هم ریکویسټ کوم چې کوم زموږ فیمیل سټاف دی کوم زموږ سټار ویلفیئر ټرسٹ دی د هغوی تنظیم مشرانو ته هم زه ریکویسټ کوم او د هغې چې کوم ممبران دي ایتم زه ریکویسټ کوم میاشت د رمضان دا زه په خپله باندې راغلم دې ما سره بیګام رابطه کې وو چې د کشانکور کې رکره صدرک رکره لګي نه کار ډېر زیات خراب دی نو چې څومره خو هم زمونږ فیمیل دا اداره ده څومره ټیچر اداره ده چې کوم دا تنظیمونه دي زمونږ کوم ممبران دي ګروپ ملګري زه هغې ته ریکویسټ کوم چې پلیز په دې رمضان میاشت کې تاسو چې کوم دی نو خپل خیرات زکا چې کوم دی نو هغه دې ته ورکې همدې سره زموږ د پروګرام وخت سره ته ورسېد خپل کوربا شاطب زبان ورکې اجازه د لوی الله پامان Thank you.